زموږ سره نن ټاپک چې کوم دی مایکروسافټ ورډ دی. مایکروسافټ ورډ مونږ ډسکس کړو چې دا زموږ سره یو اپلیکیشن سافټویر دی چې یوزر د خپل پرپس لپاره یوز کوي او په دې کې یوزر چې کوم دی زموږ سره لیټرز اپلیکیشنز میمو سی وی وغیره د لپاره چې کوم دی دا مونږ څه یوز کولی شو. نو لومبی سټیپ چې کوم دی فرسٹ اف آل مونږ ډسکس کړو چې هاو ټو سٹارټ مایکروسافټ ورډ. نو تاسو به راشئ سٹارټ او په سٹارټ کې بیا رائټ کلیک کوئ او په رائټ کې بیا رن او د رن نه بعد چې کوم دی بیا ډبلیو آی این او بیا ډبلیو او آر ډي وین ورډ په دې باندې کلیک کوئ. بیا چې کله اوکې ولګوئ نو تاسو ته مایکروسافټ ورډ وینډو به په کلاو شي. نو لومبی چې کوم دی زموږ سره دا به ونیسئ. کلیر شو دا مارجن دی په دې کرسر په تھرو به بره کوئ نو ستاسو لیکل به بیا د بره نه سټارټیږي. بیا مکمل چې کوم دی دا رولر دی نو دا مارجنز دی بیا بالکل د پیج د سره نه ته لیکل شي څه کوي سټارټولی شي. نو لومبی نظر به زموږ ډاکومنټ مایکروسافټ ورډ باندې فري وځي چې د دې مطلب څه شی دی. لکه دې ته وایي سو دې ته موږ ټایټل بار ویلی شو. نو ټایټل بار موږ چې دوز بار which can give quick information about the current documents چې د دې ډاکومنټ متعلق مختصره کې انفارمیشن اوس دغه ډاکومنټ 1 دی خو زه چېرته کنټرول ان نیو ډاکومنټ کولاو کوم نو هلته موږ ته ډاکومنټ 2 راځي. کلیر شوه دغه شانتې ډاکومنټ 3 موږ ته څه کوي راکوي. بیا دا زموږ سره څه دي دا شارټکټ آیکنز دي. کلیر شوه ټولز دي ته ویلی شي ټولز بار. نو په دې کې زموږ سره شارټکټ الریډي شارټکټ آیکنز پراته دي د دې منوګانو نه اوس لکه سیو راوتې دي انډو راوتې دا. کلیر شوه دغه شانتي مختلف کمانډز زموږ سره صحیح پراته دي په دې کې. نو کرنټلی موږ د خپل سپیسیفیک پرپس لپاره یوز کوو. اوس فار ایگزامپل ایکول ټو بیا آر ای این ډي رینډ او بیا شیپ 9 شیپ 0. کلیر شو او د هغې نه بعد چې کوم دی بیا موږ څه ولګو پریس انټر. کلیر شو پریس انټر ولګي داسې پریس انټر ولګو. نو اوس دلته زه وایم چې ځان ته یو نیو ډاکومنټس اوپن کړم. کلیر شوه څه وکړم یو نیو ډاکومنټس اوپن کړم. نو د هغې لپاره زموږ سره شارټکټ چې کوم دی کلیر شو شارټکټ الریډي فروت دی دلته شارټکټ. نو شارټکټ زموږ سره فروت دی موجود دی شارټکټ. نو شارټکټ ته اوس وګورم دلته نیو کمانډس. کلیر شو نو په دې کلیک اټومیټیکلی مونږ په دغه په تھرو باندې دا کار کولی شو. بیا د هغې نه بعد چې کوم دی دا زموږ سره مینو بار دی چې په دې کې زموږ سره مختلف مینو دي او په هر مینو کې چې کوم دی ځان له ځان له کمانډس دي. کلیر شو ځان له ځان له کمانډس دي. ریفرنس کې ځان له پیج آوټ کې ځان له هوم کې ځان له. کلیر شو دا ریبن غوندې کولاویږي. کلیر شو چې په دې کلیک کړي نو دا زموږ سره ریبن دي. کلیر شو نو دا ټول کمانډس به موږ په ډیټیل سره څه کوو ډسکس کوو. نو لومبی ځو زموږ سره نیو کمانډس. کلیر شو چې دوز کمانډ وچ کین یوز فار بلینک ډاکومنټس چې موږ یې د څه لپاره یوز کوو بلینک ډاکومنټس لپاره یوز کولی شو. فار ایگزامپل دلته موږ لیکل وکړو ایکول ټو آر ای این ډي رینډ بیا شیپ 9 شیپ 0 پریس انټر. کلیر شو دا لیکل موږ څه کړه وکړو او په دې ډاکومنټس کې موږ سره څه شو راله. نو اوس د هغې نه بعد چې کوم دی موږ څه کولی شو فار ایگزامپل لاړ شو دلته دا لیکل موږ وکړو بیا دلته بټنز باندې کلیک کوو دلته نیو. نو په نیو کې زموږ سره بلینک ډاکومنټ او د هغې نه بعد بیا کریټ باندې کلیک کوو نو اټومیټیکلی یو نیو ډاکومنټس به موږ ته راشي. دغه شانتې نیو کمانډز شارټکټ کی کنټرول پلس ان ده. شارټکټ کی مطلب څه شی دی موږ دا ډسکس کړه چې زموږ سره موږ د کیبورډ نه اټومیټیکلی چې کوم دی دا کمانډز څه شو کولی د کیز په تھرو اپلای کوو. اوس فار ایگزامپل بیا لیکل وکړو ایکول ټو آر ای این ډي رینډ شیپ 9 شیپ 0 پریس انټر. مطلب رینډ په دې کې زموږ سره د دې فارموله کې پریکټس لپاره لیکل دي نو هغه د دې فارمولې په تھرو موږ څه شو کولی راوستلی شو. نو دا تاسو چې ولیکئ دا لیکل به تاسو ته شي راشي. نو اوس د کیبورډز نه کنټرول ان نو اټومیټیکلی یو نیو ډاکومنټس به تاسو ته شي دا به راشي. بیا د هغې نه بعد چې کوم دی اوپن. نو اوپن کمانډ چې کوم دی وو چې دوز کمانډ which can open the save file. کلیر شو چې د دې په تھرو باندې موږ سیو فایل چې کوم دی څه شو کولی اوپن کولی شو. د دې شارټکټ کی زموږ سره کنټرول پلس او ده. اوس فار ایگزامپل دیس کې موږ لیټس سپوز کمپیوټرز ولیکو سی او ایم او بیا پی یو ټي ای آر کمپیوټرز. په کمپیوټرز کې موږ څه وکړه
دلته لیکل مو کړه چې equal to RAND rand او بیا شیپ 9 شیپ 0 پریس انټر. د هغې نه بعد مونږ رالو دلته کلیر شوه دې ته رالو او بیا دا هم څه کړه فسټ اف آل سیو هم کو څه شو یو نیم سره مونږ څه کو سیو کو نو دې له ما کمپیوټرز نیم ورکو لیټ سپوز کمپیوټر نیم سره ما څه کو سیو کو نو زه ځم اوپن او اوپن کې چې کوم دی زه څه کومه دغه سیو فایل چې کوم دی مونږ څه شو کولی ته دې په تھرو باندې اوپن کولی شو کلیر شو اوپن نو کمپیوټر زموږ سره سره موجود دی نو دا سلیکټ کو بیا د هغې نه بعد دا اوپن یا کنټرول ان ووه کلیر شو بیا کنټرول او اوپن شارټکټ کی سره کنټرول او نو اوس د دې په تھرو باندې دلته ستا سره کمپیوټر سلیکټ کا او بیا اوپن نو دا کمپیوټر فایل به تا ته څه شي اوپن شي بیا د هغې نه بعد زموږ سره کمانډ سیو دی نو سیو کمانډ چې کوم دی مونږه د دې په تھرو باندې کرنټلی فایل ډاکومنټ کې لیکل وکړو نو هغه لیکل مونږ څه شو کولی سیو کولی شو کمپیوټرز کې لیټ سپوز تا لیکل چې سیو نه نو کو چېرته پاور آف شي نو ستا ډیټا چې کوم دی لوس کېږي دا په ریم باندې پرته وي رینډم ایکسیس میموري نو دا چې کله ته کمپیوټر سیو کې کلیر شو نو دا بیا سیکنډري میموري ریډ آنلی میموري ته څه کېږي ځي نو اینی ویر چې کوم دی بیا دا څه شي کولی ایکسیس کولی شي نو لیټ سپوز کنټرول ان او بیا دلته بایو والا یو سټوډنټس دی هغه نوټس لیکلی دي لیټ سپوز equal to RAND rand او بیا شیپ 9 شیپ 0 پریس انټر کلیر شو نو اوس څه چې زه دې ته نیمس ورکم نو کنټرول اس په تھرو نیمس ورکولی شي او دلته نه سیو کلیک کی نو اوس بایو نیم سره د دې کې څه ورکړي نیم ورکړي یا چې کوم دی لکه مونږ چې سیو چې کوم دی صرف اونلی فایل اونلی ون نیم سره دا مونږ څه کوي سیو کوي لیټ سپوز کنټرول ان او بیا مونږ ولیکو چې زموږ سره بایو کلیر شو او بیا د هغې نه بعد equal to RAND rand او بیا شیپ 9 شیپ 0 پریس انټر کلیر د هغې نه بعد چې کوم دی زه اوس څه ته راشم سیو او سیو کې دلته سیو کلیر شو سیو کمانډز مې کلیک کو نو دیس کې فایل نیم په څه نیم سره سیو کې کلیر شو بایو ون نیم سره سیو کوم په کوم ځای کې سیو کې په ډیسکټاپ باندې بای ډیفالټس په مای ډاکومنټ ته ځي ته وایي چې په ډیسکټاپ باندې سیو کوم نو دلته نه ډیسکټاپ سلیکټ کا نو بایو ون نیم سره څه شو سیو شو اوس کنټرول اس ووه بل نیم سره نه سیو کېږي یا دا هغه ځای نه چې کوم دی ته کمانډس کلیک کړي کلیر شو نو بیا هم د بل نیم سره دا څه کېږي نه سیو کېږي نو دې ته موږ څه ویلی شو دې ته موږ سیو کمانډس ویلی شو اوس دغه کرنټ فایل چې کوم دی زموږ سره په ډیسکټاپ باندې صحیح دا وه فروتي نو دا کم سکرین چې ښکاري تاسو ته کم آیکنس چې ښکاري نو دې ته موږ ډیسکټاپ نو دا دی دلته موږ سره سره موجود دی چې زموږ سره بایو ون دا راغلی دی هغې نه بعد بیا موږ ځو سیو کلیر شو نو سیو او په سیو ایز کې ډفرنس څه دی نو سیو ایز مطلب دا دی چې یو فایل په مور دین ون نیم سره دا موږ څه شو کولی سیو کولی شو مطلب د دې لپاره شارټکټ کی کنټرول F2 نه سوري F12 چې کوم دی د دې لپاره شارټکټ کی ده اوس لیټ سپوز دې له بل نیم نشي ورکولی ته وایي چې زه وله د سیو ایز په تھرو بل نیم هم ورکوم نو وګوره زموږ سره سیو ایز په تھرو باندې بای ډبل ټو وله ورکړه کلیر شوه نو دا نیمس ورکولی شي چې بای ډبل ټو او دا به څه که سیو کا کلیر شو بیا بل نیمس ورکې چې F12 کلیر شو سیو ایز دی که نه F12 نو F12 دی کیبورډ نه پریس کا بیا بای ډبل ټو تھری ډبل ټو کلیر شو ډبل ټو نو ټو تھری وله دا نیمس وله ورکې او بیا دا څه که سیو کا اوس د هغې نه بعد چې کوم دی بیا دلته کلیک ولګوه کلیر شوه نو اوپن باندې تا سرچ کا نو بای ون بای ټو کلیر شوه بای ټو تھری دا نیمس چې کوم دی یو فایل ته مور دین ون نیمس چې کوم دی موږ ورکولی شو بل ډفرنس یې دا دی د سیو او د سیو ایز چې سیو اونلی ون نیم سره موږ فایل څه شو کولی سیو کولی شو د سیو شارټکټ کی کنټرول ایس دا او سیو ایس چې کوم دی مور دین ون نیم سره دا موږ څه کوو یوز کولی شو او د سیو ایس چې کوم دی زموږ سره شارټکټ کی F12 ده کلیر شو نو دا زموږ سره نن فرست لیکچر و د مایکروسافټ ورډ د سوفا کوچنګ اکیډمي